Assalamu alaikum. This is Abdul Karim Himmat from e-Education Afghanistan. You are a web designing and web development instructor. Under the umbrella of EEA, we are hoping to create a digital knowledge economy in Afghanistan. Bismillahir Rahmanir Rahim, Razu JavaScript. Tier class ki moga the while loop yo andaza introduction kadayu aw yo simple misal mo bagal kadayu. Nan barazu pa JavaScript ke the while loop zininuri functionality agabam dil ta sanga ko discuss ko aw show ko. ID mo sara mojood the simple double click ko man it bin ID open ko. Dal ta razam az mo kuch kum project da the JavaScript ko num bane da. Site root ta razam aw pa site root bane simple right click ko mazan sara yo no HTML file khalam. او دیتا نمبر کوم سو وایل تاسو وی دا وایل غوونه ایکسپټ کوي بای ډیفالت دا وایل په نوم باندې موږ سره دلته یو پیج موجود ده یو بل ته سره اضافه کما چې وایل 1 شي ګوره اوس بتنګ کی دا ایکسپټ کی نن به دا سه نور مثالونه حل کوو دا وایل لوپ په مرسته باندې چې هغه موږ ته مختلف قسمه ویلیو په مختلف سټایل سره څنګه کی پرینټ کی فرض مثال زدلته دی ډیو صحیح تر ازما او ام چې دا سی ویلیو موږ ته پرینټ شي چې هغه فرض کا د 50 نواله تر یو پورې دا ویلیو پرینټ شي لکه 50 نه هستل وي معنی دا چې انکریمنٹ او ډیکریمنٹ او د دې سره خو کې دا سی وشي چې ما ته اډ ویلیو څنګه شي پرینټ شي یا پر مثال ما ته څنګه دا ایون ویلیو څنګه دا پرینټ شي نو دا غو مثال لپاره په جاوا سکرپټ کې موږ د while loop pamrasta band sanga hal kaw zara sama gura simple dalta da dis ene khatmom dis de gizan sa script type kom script start aw dalta chikala script start shu us barash ma da script ba dis ene gura ber ta band ham kama baghair la din da script start aw in ko gura javascript code ba muk sa da kar na kawi us ta kama ama ga slum lai tariqa kom chi variable zan sara initialize kom variable me waqis da a pa num bandi gura chi decrement kom farz ka master pa di variable ki 50 sakhira di bya the while loop da kana while tarazam while ki simple da zan sara sa lagawma condition lagawma while tarazam aw condition ki lagawma chi kala gura da a value da loy aw masawi su cha sara tar sipar pore gura yani sipar bo sipar de ham pa ke print نو ګوره بای ډیفالت 50 پراته دي چې 50 نه دا ویلیو کمیږي اوس دلته ضرورت خو انکریمنٹ نشته کنه ضرورت چاته ده ضرورت ډیکریمنٹ ده نو زه راځم دې چې فرض مثال ځان سره لګوم ا ماینس ماینس ښکاری چې کله ا ماینس ماینس شو لاغې نه ورستو بیا څه وکړه دا مثال هم هغه د تیر لیکچر په شان باندې ده اوس ګوره زه راځم فرض مثال دې چې لګوم ځان سره ډاکومنٹ ډاٹ وات ډاٹ رائټ document dot write kisa lagom a lagom a zan sara print kom khurto am chada sli wasi da a di print ki ki khudi sara di mat shay rashi da a charge jikum da horizontal line che malumat ushi da di murta sang shi print shi osu gora ta su ba di ya farz kadal tar azam da da yaw intikhab awma control s kada misal gora z rangama jawab ba muktara ki khuz muk da tam yaw tawaqo ba da khilaf jawabi gori z razama سمپل دیز نه څنګه کوم داران کوم ها دا څنګه کوم چې وار ویریبل ا مساوي 50 د خره دی وایل کی ګور سره په دیو اچ پاته دا او از ایرر ګور مو څنګه شو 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 نو سمپل راځم دیز نه دا ګور بره اوس ریفرش کوم تاسو ګوري نه حاصل ویخ اته حاصل ویخ امداس تر سو ګور براشي تر صفر پورې براشي تاسو وګورئ دا لومړی ویلیو ولې کم شو لګوره اول د صفر اضافه شو دا غي عمده دلیل دا د ګوره چې نه حاصل وی خلغه یو 50 تل تر نه غلط تل ته وګوره ما ورته ویلی چې ا کې 50 ویلیو ذخیره دي وګوره چې آیا دا 50 د یو نه کوچنی او مساوي دي ګندې چې کله وکتل شي چې کوچنی دي وګوره لوی دي د یو نه 50 څنګه دي لوی دي ورته وایم دینه یو کم کا چې کله یو تر کم شي بیا ماته ای پرین شي خو کدا سې کوم کنټرول ایکس کما او دلته راشم دا کنټرول وی کما یعنی لومړی ورته وایم دا ویلیو ماته پرین کلا غینه و دا عدد څنګه دا کم و نو دا پراپر او صحیح طریقه ده اوس ګوره ماته 50 راغل نه حاصل او دلته به ګوره صفر هم اوس ناراضي اما غا یو برا ګوره یو چکم دا لاست عدد ده اوس کې نفر وای چې ماته تا عدد پکار دی نو سلیکشن سټیټمنټ مونږ ویلې یو کنه
هغه د همدې په خاطر باندې ده چې موږ یو کنډیشن څنګه داسې سیټ کړو ځان سره سمپل څه کوم دلته راځم اف لګوم اف که چیرته دغه ویریبل دا کار ټول د دغه ویریبل په اساس کېږي د اے ویریبل په اساس ورته وایم اف که چیرته دا اے څنګه شو ماډیول د دوه ماډیول د دوه مساوي مساوي صفر شو معنا دا دا د اے چې هره ویلیو راغله کله چې دا په دوو باندې تقسیم شوله او د هغې جواب څه شی شو صفر شو نو هماغه ویلیو موږ ته پرنټ کړه د دې مثال داسې ده فرض کړه اوس یو پنځوس که چیرته په څو تقسیم شي په دوو باندې تقسیم شي پنځوس چې په دوو تقسیم شي نو پنځویس راشي که نه پنځویس باقي مانده موږ سره څه شی شو ګوره باقي مانده موږ سره صفر شو نو موږ ته معلومات وشو دا څه شی ده دا ګوره جفت ده که چیرته راشي ګوره نهه څلوېښت څنګه شي نهه څلوېښت دا ډیوایډ شي تقسیم شي په څو باندې په دوو باندې نو د دې جواب موږ سره څه شی راځي ګوره څلېریس رسېږي او یو څنګه ده ګوره پاته کېږي بیا څه شی موږ سره پاته کېږي یو پاته کېږي نو موږ ته معلومات کېږي چې دا څه شی ده دا تاق عدد ده نو همداسې دغه سټرکچر او سینټکس دلته هم څنګه ده ما فالو کړو ورته وایم که چیرته دا ویلیو په دوو تقسیم شوه باقي مانده صفر شو بس هماغه عدد زما څه شی دي جفت عدد دي که نه هماغه ماته پرنټ کړه سمپل داسې کوم او راځم دې ځای دا ریفرش کوم تاسو وګورئ دغه ویلیو به اوس کمه شي ګورئ پنځوس دي که نه که زه دا ریفرش کوم دې ځای نه نو بس څنګه شي ګوره پنځوس اته څلوېښت شپږ څلوېښت څلور څلوېښت دوه څلوېښت او که چیرته تاق عدد پرنټ کوم نو د تاقو دپاره دلته راشه څو طریقې دي ناټ ایکول ولګوه ناټ ایکول دا اوس ګوره موږ ته څنګه پرنټ کوي تاق عدد پرنټ کوي سمپل راځم دې ځای نه ګورئ نهه څلوېښت اووه څلوېښت پنځه څلوېښت درې څلوېښت تر اخري تاق عدد پورې او یا داسې وکړه که ناټ هغه نه لګوي ناټ ناټ زیرو نو بیا داسې ولګوه سمپل یو دلته ولیکه چې یو هم موږ دلته ټایپ کړو نو د دې معنی هم دا ده چې موږ ته څنګه دي تاق عدد ګوره شو شي ګوره هماغه نهه څلوېښت اووه څلوېښت او که زه دلته ولګوم چې ناټ ون د ناټ ون معنا بیا دا ده چې دا یعنی صفر وي په اصطلاح ده چې صفر پرنټ شي ګوره نو بیا راشه ګوره بیرته موږ ته څنګه شي هغه جفت چې کوم عدد دي جفت چې کومه ویلیو ده هغه موږ ته څنګه کېږي پرنټ کېږي نو وګورئ تاسو داسې فکر مه کوئ چې دا وایل لوپ څنګه ده دا یوازې او یوازې په دې خاطر باندې استعمالېږي چې عدد ورباندې پرنټ کړه موږ او تاسو چې کله هم دا ډیټابیس ته ډیټا لیږو که نه مختلف قسمه ویلیو لیږو ریکارډونه لیږو هغه ټول د یو نه یو قسم وایل لوپ په اساس باندې موږ څنګه ده مخ په وړاندې باندې بوزو یا فار لوپ وایل لوپ ډو وایل لوپ یا بل قسم د لوپ نو یوازې دلته چې تر څو ستاسو ساینټکس کلیئر شي او آیډیا مو کلیئر شي کنسپټ باندې باید تاسو دلته پوه شئ چې د فار لوپ او د وایل لوپ هغه کنسپټ څنګه ده انف پار ټوډې نیکسټ کلاس دپاره به بیا فردر مخ په وړاندې باندې ځو